پښتونه د مغول د جنگ نوکره وخت بدل دی رنجیت سنگ د کلی خان دی دورانه خیراتونه وړي له دره د خپل وطن غزا د بدر د غزا غوندې ده هندې زما سینه هم بالکل د حمزه غوندې ده مونږ یې په سیند د کابل تږي لاس تړلي تیر کړو مقام بدل دی خو قصه د کربلا غوندې ده دعوه مې وکړه خو سړو حساب یې نه منلو د بې درک او د مړو حساب یې نه منلو د رنجیت سنگ مجسمه یې سلامته غوښته د ژوندي ورکو باجوړو حساب یې نه منلو د رنجیت سنگ مجسمه یې سلامته غوښته د ژوندي ورکو باجوړو حساب یې نه منلو پنجاب غنم د سر په بیه باندې ولګول زما د زرو غرې وړو حساب یې نه منلو قربان پنجاب غنم د سر په بیه باندې ولګول زما د زرو غرې وړو حساب یې نه منلو کاروان مومند د ما بیګا په خوب محشر لیدلې لوی خدای ناراض د وړو حساب یې نه منلو پوخ یقین مې مات شل مات شوي سمناته اړوم درنه مخ د عقیدت او عشق رکاته خدایه دا زما او ستا شریک جنگ دی راورسه زه بارود له کور خلاص کړم او ته یې له جوماته خدایه دا زما او ستا شریک جنگ دی راورسه زه بارود له کور خلاص کړم او ته یې له جوماته دا خو راته لږ شان یاد دي خو ضایع چې شول پسې عبادتونه د ابلیس دی خلکو کې دی هغه عادتونه د ابلیس شیطان هم فرښته و نو باور په چا په کار دی لباس د ملایکو وي نیتونه د ابلیس کاروانه یو سړی دی د ګناه نه را روان دی خیرې کوي جورانه دي شخونه د ابلیس یوه د رزق ذریعه بله جذبه د ایمان کوټر اساسي په باجه مې جانماز خور که نه هره شپه و یوه لور مې په سنګلو ده سخته یخني و په یوه مې جانماز خور که او لار د پنشیر و په وږمه مې فاتحه لوستله طالب ولاړو په طبله مې جانماز خور که امن غواړو نیسم هر چاته په زارۍ لمن یا خدای را لنډه کړې د نورې بدمنۍ لمن ډېرې غریبۍ ترېنه حیا د بدن واخیسته یا په شرم پورته شي یا خیر ته د ډوډۍ لمن ربه یو جنت دی بیخي وران ویجاړ جوړ کړی دی مور دا و باران دی په بچو نیسي سوری لمن ربه یو جنت دی بیخي وران ویجاړ جوړ کړی دی مور دا و باران دی په بچو نیسي سوری لمن نن راته له کاڼو ډکه بیرته را واپس شوله چاته مې پرون وډکه کړې له نیکۍ لمن او ژوند کاروان مومند په خیرات کې خلک نه غواړي نه نیوله ځکه شیر عالم ته میمونۍ لمن ډېره زیاته مننه